په یو سکندر کې موجود یو موږ سره یو ماشوم ده چې لبی به نومې دی د سکندر شاه ماشوم لور ده محله زین خان بابا زین خان بابا موږ سره دا ماشوم ولاړه ده او دا ماشوم چې دی د پولیو ښکار شوې ده نو موږ گورنمنٹ نا مطالبہ کو چې دا د دې ماشومې علاج وشي او د دې والدینو امداد وشي گورنمنٹ چې کومې قطرې پرې لاوي دا ماشومانو نه ورکوي نو د هغې باوجود دا اټیک کېدل په دې ماشوم باندې دا هم د حیرانتیا یو خبره ده او تاسو ولیدل موږ د دې د کور مختلف شارټس هم تاسو ته وښودل چې دا انتهایي غریبانان خلک دي او د فولیو دونه ګران علاج چې دی د دې دپاره کول ناممکن دي نو دغه ماشومه ده لبیبه موږ سره ولاړه ده بچې ستاسو نوم دی لبیبه م ستاسو نوم دی ستا کومه خپه خوږ شوې ده لاس پکېره کې پې لاس بچې درد کوي سره د دې کلي یو مشر هم ولاړ دی د دې ماشومې په هکله او د دې د والدینو په هکله او د هغې چې دی معاون هم دی او بل چې دی دا خلک انتهایي غریبانان دی نو د دې غربت په هکله به موږ سره خبرې کوي جی ستاسو نوم دی زما سفید خان نوم دی د دې محلي اوسیدونکو ما دا زموږ رشته دار هم دي او ګاونډیان مو هم دي ډېر زیات غریبانان دي ما ته پرون دا پته ولګېده چې دې ماشومې د پولیو دغه راغلی دی دی خو زما خیال سه ډاکټران راغلي خو زه په ټایم کې هم نه اسلام آباد نه راغلي سه ټیسټونه مسټونه تي هم وړي دي او موږ سره دا فکر پیدا شو چې یاره دا پولیو حکومت ډېر لوی دغه کوي او لکه دې باره کې ډېر کوششونه کوي او ډېر دا پولیو واده راځي باقي دا وقتاً فوقتاً څه وجه کېدی شي چې دې ته د پولیو دا مسله راغلی ده موږ په دې باندې ډېر زیات تشویش موږ ته ثاني همدردي ده نن دا ماشومه بچ شي دا ډېره ښکلی ماشومه ده د دې د خپه بچي د دې نور ماشومان هم د دې نه بچي نو دا به ډېره لوی یوازې د لبیبا کیس نه دی بلکې داسې نور ماشومان هم کېدای شي نو حکومت ته پکار دي چې فوراً په کنډرو کې د پولیو مهم دوباره وچلی او داسې د دې خطرناک مرض د مخنیوي دپاره فوري اقدامات وکړي چې دا مرض چې دی نورو ماشومانو ته لاحق نه شي او د دې د پوره تشخیص